دا عبدالله ابن مبارک چې وفات کېدی او دا و د خپلو شاګردانو ته ویل چې ما له کټه څخه شیوه کړي په شاګردانو کې بغارې په ګډې شوې نو عبدالله ابن مبارک چې له کټه شیوه کړي ده به دا ژیره دی ونیوله ویل یا الله د عبدالله پر دې بوډاپه باندې رحم وکړه عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه دا ډېر بزرګ سړی تیر سوی دی د زندګي د حدیثو په درس کې تیره کړه په یو وخت کې به د ده 40,000 کسان شاګردانو چې ده به حدیث ورته ویل 40,000 دا عبدالله ابن مبارک چې وفات کېدی او دا و د خپلو شاګردانو ته ویل چې ما له کټه څخه شیوه کړي او دا کالین هم نو نه غالۍ وې نه سنگ مرمر و نو عبدالله ابن مبارک ویل چې ما له کټه شیوه کړي په شاګردانو کې بغارې په ګډې شوې نو عبدالله ابن مبارک چې له کټه شیوه کړي ده به دا ژیره دی ونیوله ویل یا الله د عبدالله پر دې بوډاپه باندې رحم وکړه یا الله د عبدالله پر دې بوډاپه باندې رحم وکړه عبدالله ابن مبارک چې ګرد زندګي د دین په اشاعت کې تیره کړه دا نه ویل چې یا الله ما تمامه زندګي ستا د دین په دعوت کې تیره کړه یا الله ما ګرد زندګي ستا د محبوب پیغمبر د حدیثو په درس کې تیره کړه ما ګرد زندگی پر دې باندې تیره کړه چې دا ستا مخلوق ستا دین لره رابولم دا نه ویل او ژیره به یې نیولې وه ویل یا الله د عبدالله پر دې بوډاپه باندې رحم وکړه له دا منظره سره له دې سره هر سړی مخامخ کېږي د الله پاک خوف د الله پاک عظمت ورځ د آخرت حساب او کتاب د دې فکر انسان له ګناهو څخه راګرځي او د الله پاک و اطاعت ته برابروي او انسان چې د خدای له خوفه څخه پښیماني وکړي دا انسان و الله پاک ته ډېر محبوب دی